السلام علیکم دوستان سنگه خیر پښتو ټریکس چینل کې تاسو ته خوشحال دید وایم دوستان نن به تاسو ته د انډراید فون موبایل لپاره یو پداسې اپلیکیشن ښایم چې ډېر زیات مزیدار او زبردست دی ټولو نه اول خپل پلی سټور ته راشئ پلی سټور کې به سرچ کړئ نایټ موډ سکرین او دا یو آیکان کوم دی بلو لایټ فلټر پدی باندې میں کلک کئی او دابا انسٹال کئی دوستان دی خاصیت دا دی جکل منگا دا دشپی موبایل یوز کاؤں او منگا دا اپلیکیشن اوپن کو نچی سم را منگا اوارو نو دی رنا منگا ڈیم کولے شو دویم اپلیکیشن چې کوم دی دوستانو هغه دی کالکولیټر کالکولیټر ایپ لاک دا یو داسې اپلیکیشن دی چې بهر نه خو ښکاري کالکولیټر لیکن په دې کې دننه تاسو خپل فایل هر څه پټولی شئ دا هغه کالکولیټر دی ما آلریډي انسټال کړی دی دوستانو د اول چې دی نو ستاسو نه به خپل کوډ غواړي تاسو به ولا یو پیر به کوډ ورکوئ بیا به یې ویریفیکیشن وکړئ ایکوال ټو به ورسره ووایئ ما دې له مخکې نه کوډ ورکړی دی په دې کې دننه تاسو خپل پکچر پټولی شئ ویډیوز پکې پټولی شئ فایل وغیره پټولی شئ لکه څنګه کیمرا البم فوٹو ریکارڈ ویڈیو البم وغیرہ وغیرہ دوبارہ ڈیل زبردست